2019 نا ټول خلق پہ جنم چې کم سړے کم زے کی کم انداز باندھے ما متعلق خبری کہی میرا بانیو کے ما جان سارا سم نہ کہ میرا بانیو کے دا ملک فتنے فساد تا جوڑ نہ کہ دا بنوی خا چې دا تاسو څه کوي او کم جبہ استعمال اوے او ما دی تا مجبور کے چې بیا تاسو جمعتون نراوتے نشی ما دی تا مجبور نہ کہ چې بیا د خپل کلی او د وطن په بازار کې نشی ګرځې وے ما دی تا مجبور نہ کہ چې خپل کلی نه بهر راوځي او بیا برقع شي تعالی ودا خبرې گپ کاری او کې دې شي چې درته گپ کاری زکه چې د ماخام خپېرک پی جنې چمکادړ تا نمر په نظر ناراضی نو د دې مطلب دا نه وی چې نمر نشتا د د پسترګو کې نقصان دی مولانا زبستا فهم کې نقصان دی دا خیال دی رانشی چې منیر شاکر زما علاج نشی کوي والله چې زه د ملک دا قانون قدر من و نه ګڼم او د ملک دا عوام و مسلمانان قدر من و نه ګڼم او دا امن قدر من و نه ګڼم چې تپ برقی ګرځې دو باندې مجبور نشی رته منیر شاکر و نه وای غلی کې نه خپل کار کوي قرآن باندھی چہر ٹکے وہ خجوی سڑے کافر کی گی خو ماتا تا کافر نہ دے وی ماتا سر کار نشتی نم دے نہ اخلم تا باندھی خپل جان نہ مشہور ہو میرا بانیو کا پما جان میں مشہور ہوا ماتا تڑیر مخ کے ویلی دی چی بس زم کافر صحیح زمن کے رے حدیث صحیح بس خپل قرآن وایا او دکانداری پہ کوا دا عوام دا اللہ پا فضل اس دمر پوئی شوی دی چھ دیر خلق جامی سپینی پگڑے کھولے قرآن تناستی خو اللہ دا دکندارے دا پارناستی پا دی عوام کوئی دی افراد سازے او دکندارے بس کوا دکنداری تو چاہ دی والے خدا ملک کا فتنے و فساد تا نجوڑوے او ما جان سر نسموے بس پل ڈن کے کورے گے او پل ڈن کے بکورے گے دا خیال مورانشی چیر دت با منگا دا سیو کو دے با منگا دا نانا ما بلا ورزم نرمے سر ویلی یو عالم ویلی او چی منگ پا امام بخاری امام زہری امام مسلم امام ابو حنیفا باندی خپا کی گو مفتی سیب دی دوی پس بد موائی ما در تاوی چی دا تاسو پا امام بخاری مسلم ابو داود امام ابو حنیفا باندی خپا کی گو دا زما د سر تاجون دی نن نباد بزد دوی نم ناخلم خو زهم پا قرآن پا پیغمبر پا اللہ او پا دین خپا کے گم چھ پا کم ممبر میں دا سے مسئلہ واور دا چھ دو قرآن نا خلاف وا یا یہ روایت پا قرآن وخی جاؤ یا دا پیغمبر پا لمن باندے داغ لگی دو دا روایت بیان کر بیا بگیلہ نکے نزدہ ویمہ چیز خو ہوش کے ہم چیز دا کم سوائیم کمی مسئلے دا خو ہوش کے ہم نہ دا چاہ ایجنٹ ہم نہ چوک پی جنم نہ دا چاہ مقالے دی ہم نہ چوک پی جنم او قبل فرد ستا زڑکی خارخ ہوئی چنجے در کیوی تا تس دا چاہ ایجنٹ یا غلام خکارم بس زد ہم اگا چاہ ایجنٹ سی چی تا تزد کم چاہے جنٹ کارم زد ہم اکا چاہے جنٹ سی ہو تغلے شا تا نم ہمیں نہ دے آگستے گا تا کور اس تا پا حرم ہمیں تیرے نہ دے گڑے گا لہٰذا دے تک لک ودرے گے ہر کور کے ہر جے کے درس ضرور آورے او دو قرآن کریم دا فیصلہ او دو قرآن کریم دا کمی بزتے چھ دی قوم شروع کری دی دو قرآن کریم خلاف چھ علماء کم گٹ جوڑ کرے دے دو قرآن کریم خلاف چھ دوی کم اتحاد و اتفاق جوڑ کرے دے چھ دو قرآن ملگرے چرتوی دوی ورطا منکر حدیث و کافر ہوئی دا پا حقیقت کی دوی پا منیر شاکر تیرے نکی دا دوی قرآن نا نفرت تے دوی جگر قرآن سرا دا چھ دا قرآن چھ من پا دیار لسو سو کالو کی لپ خورید خاورو لاندے کر علم دا مسلمانان و دا عوام و دا لاسون و نواغست خلق و تملاس کے روایتو نا ورکڑل خلق و تملاس کے دا پختو کتابو نا ورکڑل
خلق تا ملاس کی چکم دے دو اردو کتابونا ورکڑل، خلق تا ملاس کی امام ابو حنیفہ ورک، خلق تا ملاس کی امام بخاری ورک، اللہ و دلہ کتاب ملا پا دیار لسو سو کالو کی دو خلق و دلہ سواق اس کو دفن مکا، تو بیا قرآن رو چھتا ہے، تو بیا ہوئے چھ قرآن دا سے دے داغو خلق و نفرت منیر شاکر نہ ندے، واللہ سبا ور سر اتفاق کوم سبا اے پرون بل اورج ور سر ملگرے ام کنا ام ملگرے علکا عوام یاد ساتے بل اورج ور سر ملگرے ام کنا زما قدر کولو کنے کولو علکا حارون راچول کنے راچول علم کا تقرینون تے بطلم کنے بطلم علکا ما سر امین واو کنوا علکا ما تے فرون کول کنے کول دنور ملیانو نے اچھت گانلم کنے گانلم دا ننچ ما غرزوی دا زمان کمزوری نے دا دا قرآن سرائن لگی ننور سرائن اعلان کوم چھ تا ستسوائے دا منم قرآن دا حدیث نلان دے دے قرآن دے امام بخاری نلان دے دے قرآن محتاج دے قدیم ملیانو ما تا غار تا ہار روان چھولو زب منیر شاکرنو نو مسلمانانو دا مشرق نا تر مغرب پوری چھ سم رہے شمال نہ تر جنوب پوری چھ سم رہے کلک شہ دے خبرے تا یو موٹے شہ ایوے خبرے تا ادھر جے چھ دا اللہ کلام با پٹولی دنیا باندی منو چشے با منو چشے با منو دا اللہ کتاب با خلق الالاس کے ورکو دا مخلوق کتابونا با دفن کو دا خالق کتاب لکسنگ چھ بیار لسوا کالا دفن کرو دق سے با دا مخلوق کتابونا دفن کو دا خالق کتاب با حکمران بھی دیتا عوام ادھرے گے خبردار داغی خبر نہ ونے آرے گی چیز امی اما ما سرا علم نشتا زیر نصب نہ کمزور ہیں عزت دا زلط ورکولو والا اللہ دے انشاءاللہ چھ دی قرآن تا منگتا سو ادھری گو منگتا ستب اللہ عزت را گئی ملگری چی چمر زمنگ دی اللہ پا فضل دبر دی چھا نشتا ملایانو دزیو زلبیاو آئیم چی زمان ملگری خکارکولو کو ششو نکے ما دیتا مجبور نکے چیز خیبر پختنخوا کی یا پا پاکستان کے اخپلو افراد و قوت و خائم زد عمل کے بدمنی نگوارم زد عمل کے امن گوارم ما دیتا مجبور نکے چیز اخپل طاقت و خائم بس مخ کی کچا مجبور کرے و ما غوزلی دلے بیا میں ما مجبور ہوئے ما تاغ کنزلی یادی دی پینزنی می میاشتی پیر سے فرحمان محترم ما تا کنزلی کڑی ما و تا منت کولی چی ما مجبور ہوئے ما پریگ دا دا زچ بدنام یم زد غلط و کارون دا وجہ ننیم بدنام زا اللہ پا فضل دا سی زورور یم چی پاسم بیا دا سی کار کون چی خلقو نظری تو لیریش زا بدنام پا دے یم کنی ہمیشہ پاسی بل پاسی بل نسکراو می بیا سا میرا بانیو کے ما پاسولو تا مجبور نکے پا دے ملک بدمنی مارا والے عوام مخراب ہوئے فضا مخراب ہوئے افسران ستاسو دلہ سا گمراہ دی سیاسی خلق ستاسو دلہ سا گمراہ دی چھ چوک چکوی دا ستاسو دلہ سا تباہ دی تاسو ورطوی لی دی چھ او دست چکوی مخت چھ و با چھوی دا مخت گناہ ہونا توی گی دلہ سا گناہ ہونا توی گی خی چھو انجی دا پخو گناہ نو گناہ ہونا خو کی گی دا او دستو پا زینو باندے چھ دا سی ورسر توی گی نو بے با خلق دا کارونا نکی کلا پا سولاتی تسبیح ورطا مافیانے کوئے کلا پا عرفی رجی باندی ورطا یو کال ایڈوانس و یو کال تیر مافیانے ورطا کوئے دا طول افسران چی چکی دا نن چی خپلو مینزو کے دا مسلمانانو جگڑی دی یو طرف تا مسلمان بل طرف تا مسلمان یو طرف تا کسانو تا دشتگرد ویلے کی گی بل طرف تا کسانو تا کافر و مرتد ویلے کی گی واللہ دا ستاسو تعلیم دے دا یو بل تتاسو ادرولی دی افسر تتاویلی دی چی منز کوا دا حکمرانی ضرورت نشتا ابل تتاویلی دی چی حکمرانی نمانی نو دا منزون این قبلی گی اگا دیگا نا ادرولی دی دا دیواتا دیگا نا ادرولی دی کچر افسران سیاسی خلق دی قرآن نا خبر شکا نا دا جگڑی با ختمی شی